دا خدای پیدا کړی تاسو پیدا کړی تاسو आवाज پیدا کړی تا باندې څنګه دا 15 ورځې تېرې شوې خفه نه وې مور پلار پسې ولې نه نو بیا ولې نه راتلې کور ته اوله خور مې نه وه راسره هغې یارولې چې مزه کور ته امې به دې وښي او نو زه سلام کوم جواد صاحب ته د چې کوم نور افسران دي د ټیم ته سپیشلی چې ستاسو په یو شعر باندې هېڅ قسمه څه دغه نه راځي او یو پازیټیو میسج مخکې استول د پوره خاندان نجات ته دغه هغه خوشحالي ده که تاسو ویډیوګانې کتلي زموږ به یې ډېر زیات کوشش کړی و د رور سره مونږ هم ویډیو کړی وې نبیل به یې هم ویډیو کړې وه او دا ماشومان یې 15 ورځې مخکې د محرم په ورځ باندې د کور نه بېدرکه شوې وې اکوډي نه رشکه کې ختې وې او جهانګیري ته یا رسېدلې وې یا نه وې رسېدلې این بعد دوی غیبې شوې وې او دا والد صاحب ډېر زیات پریشان و دا رور که تاسو ته ښکاري نو دی په هغه ویډیو کې ډېر زیات جړېدو اوس دومره خوشحال دی چې پلار یې وایي چې پته ولو لګېده چې نبیل به را روان دی نو په منډه لاړو د بازار نه سیرې راوړې ښه نو دومره خوشحاله دی وګورئ جي د هغه کور دی چې تقریبا نن نه 2-3 ورځې مخکې ټول په جړاګانو کې ولې چې د اولاد غم ډېر زیات غټ غم او اوس چې کوم دی نو د واده نه سیوا خوشحالي ده په دې خوشحالۍ باره کې زموږ د کتونکو ملګرو ته به څه وایي جي ډېر د نه خوشحالیم ډېر زیات د نه خوشحالیم دا خدای پیدا کړی تاسو پیدا کړی تاسو आवाज پیدا کړی ډېر د نه خوشحالیم زه د خپل د میرزا صاحب نه هم ډېر خوشحالیم دی چوکۍ والا نه ما سره ډېرې منډې کړي تاسو هم را سره ډېر همت کړی دی الله دې هره محله کې داسې پیدا کړي لکه تاسې ماشاءالله ډېر د نه خوشحالیم ډېر زیات بېګاره ته میلاو شوي دي که نه دا ته یم نو په خوبه موړ شوم داسې یو لکه ډېر موړ یم ډېر زیات دغه 15 ورځې در باندې څنګه تېرې یاره ډېرې بې سورې نه راته ګاډه ښکاره کېدو خو خدای ساتلم بس چې چېرته به تلم ما ته به څه نه ښکاره کېدل بس الله ساتلم بس چې څنګه په ړومبي ځل صحیح که هغه تاسو راست مړه هغه ټیم خو ما یې که زړه مې ورته وچاودو او دا څنګه میلاو شو لږ زموږ د کتونکو ته وایي ډېر بس هغه مدرسې والا رینګ وکړو یاره د خلکو موږ ویډیو تاسو وکتله او تاسو دا نمبر راته راکړئ ټلیفون یې وکړو ما پسې زه موږ ورغلو هلته ما ته یې دواړې ماشومان راکړي وایي چې چېرته ته تسلي کوې هلته موږ د تسلي کوو دا راغلي ویلي چې موږ کور سیلاب وړی دی او دوی د مور د وجې نه راتلې کور ته ماښام یاره چې اوس د یارې د وجې دوی ځان غیب کړی د ویرې وجې نه یې مدرسې هلته یو سړي کور ته یې ورکړي هغه بیا مدرسې ته وړې وي خبره دا ده څه پیغام ورکوئ نور والدینو ته چې کوم داسې ماشومان یارول پکار دی او که نه دا خو ستا د یارې د وجې ده یاره زه وایم که نه معاشره ډېره خرابه ده لږه نه موږ ته خو خدای راکړي روغې جوړې خو یاره پکار نه دی چې بیا دا ما ته چا خلکو تصویران راستول دا بین به یې تصویران راستول یاره 600 دانې به ما ته راستولي دا ورکې دي دا دې ځای دي دا دې ځای دی او زما پکې نه وه او د ده د هغه ته به زه دونه خوشحالېدم یاره مالې دا دې راویلېږلې راته خو یاره انشاءالله بس تاسو اواز ډېر لرې پورې رسي ماشاءالله څنګه یې څنګه تا باندې څنګه دا 15 ورځې تېرې شوې خفه نه وې مور پلار پسې ولې نه نو بیا ولې نه راتلې کور ته اوله خور مې نه وه راسره هغې یارولې چې مزه کور ته امې به دې وښي او دا د یارې د وجې دی روکې شوې سمرتاج بی زموږ د پولیس رونو په حوالې سره دې کیس باره کې څه ویل غواړئ ماشاءالله جی څنګه چې تاسو ته پته را ده ملګري وایي چې ډي ایس پي جواد صاحب دی طاهر احمد SHO دی دغه شان SI طارق صاحب دی نو زموږ په معاشره کې چې کم دی یقینا غلط افسران هم بوي چې ای باندې خلک आवाज اوچتوي خو زموږ ته داسې قسمه کسانو حوصله افزایي هم پکار ده چې کم ایمانداره خلک یو د داسې قسمه غریبانانو आवाज اوچتوي او دوی سره منډې ترړې وایي نو زه سلام کوم جواد صاحب ته دوی چې کوم نور افسران دي د ټیم ته سپیشلی نبیل بھائی سلام کوم چې د आवाज د غریبانو اوچت کړو یقینا د چې سټه ما حافظ تراله نو د هغه کیفیت زما ذهن کې چې دلته کاکا و دا کاکا دی غریب ډیر زیات ګډ وړو نو ما بیا بعد کې نبیل بھائی ډسکشن کولو چې یار دغه شان مسله راغلی نو زمونږ ماشومان دي خپل چې سړی سوجو کې د خپل ماشومې لپاره نو یقینا بیا د هغه درد وته معلوم شي چې څومره غټ درد دی بل له مشر خبرو کا چې د دوی والده ونه و نو دا خو دوه ماشومان دي مثال خبره د دوی هغه ماشومان باندې حلف شفقت کوي او شیم دی په دوی باندې خو دلته دوی پسې زنده لاشونه په کور کې نو زه ستاسو چې کم دا کتون کې دوی ته دغه ویل غواړم چې ستاسو په یو شعر باندې هېڅ قسمه څه دغه نه راځي او یو پازیټیو میسج مخکې استول د پوره خاندان نجات ته دغه نو همدغه رنګې تکړه شئ او د غریبانانو اوازونه اوچتوي زموږ دعاګانې او سپورټ تاسو سره دی چې دا کومو مرګرو په دې سوشل میډیا باندې دا ویډیوګانې شیر کړي د ستاسو اواز اوچت کړي ټولو دپاره په اخلاص باندې دعا کوئ الله دې وایم بس موږ به نور څه ووایو الله بس مدد دی الله ورسره وکړي امین چې بیګا کوم پولیسو منډه کړې ده لار بنده وه
دا دونه پیاده تلي 3 یا غنټه مزل موږ پیاده کړی ځکه د موټر لار نه وه هلته چې بیا هغه کورونو ته غریبانان داسې خولې شوي وو چې زه تا ته نشم ویلی موږ ته ډېر عزت تاسو هم راکړو دوی هم راکړو ماشاءالله کافي عزت راکړه ما زه به چې ورغلم ما ته به باقاعده رینګ کوو وایي ته راشه لږ چوکۍ ته چې راغلم ما ته به یې تسلي راکوله وایي دا ورځې به هم خدای تېرېږي مړه غټ سړی ځوان سړی وایي خدای به دا ورځې هم تېرېږي پښو کې دم پیدا کړه ما یې نه کوم بس ما باندې درد تېرېږي څه بله اوس د خو ډېر زیات جړلی اوس خوشحالي ده که نه څنګه خویان درته میلاو شوي واو څه پیغام به ورکړې اوس خلکو ته؟ ټول به خوشحالي ټول دې خوشحاله ځکه چې ته اوس خوشحاله یې، ماشاءالله. او جزاک